السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق الله العظیم. درود او درود پر پیغمبر صلی الله علیه و سلم په اخلاص وایس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دوستان ټول ستړي مسي، زه د کابل د جناب والي محترم نجم صاحب څخه تشکر کوم چې ما ته یې بلنه راکړې د دې مبارک مجلس ته او فرصت د خبرو یې راکړې دي او ډېر خوشحاله یم ستاسو معززینو ساس مجاهدینو ساس اولیاء الله په مخ کې یو څو خبرې او د زړه راز تر سره شریکوم. دا مجلس د استقلال د 1919 د امان الله خان د وختو د استقلال په مناسبت زه امان الله خان ته هم دا هغه وخت مجاهدینو ته علماي کرامو ته او هغه کسانو ته چې دا استقلال د خپلو وینو په قربانیو حاصل کړی دي ټولو ته هم مبارکباد دې ځای وایم، هم ورته وایم چې الله دې جنتي بری په نصیب کړي. زه تر هغه د مخه چې جهادونه سوي دي د هغو شهداو ته هم جنتي بری غواړم. د روس په خلاف چې کوم چا جهاد کړی دی او دلته تر ما د مخه مولوی انور الحق مجاهد صاحب خبرې وکړې چې پلار مولوی یونس خالی صاحب زما ډېر اشنای و. زه د روس په خلاف کوم خلکو چې جهاد کړی دي د هغو روح ته دعا کوم او زه د دې شل کلن تاریخ مجاهدینو ته سلام استوم او هغوی ته دعا کوم. دا مبارکه میاشت ده، دا هغه میاشت ده چې په دې کال میاشت کې د استقلال د 1919 هم سپیر شوی دی او دلته دغه امارت هم کامیابه شوی دی. زه د دغه امارت د کامیابیو مبارکي د تاسو ټولو ته وایم او په سر کې و شیخ امیر المؤمنین هبت الله صاحب ته چې د ده د رشید قیادت لاندې د ده د دلاورۍ د شجاعت او د تدبیر په برکت دغه ناشونی شلو. زه ملا محمد عمر مجاهد مرحوم ته هم خپل سلام استوم او مولوی منصور شهید ته هم سلام استوم چې د هغو د وینو په برکت د نورو مجاهدینو د وینو په برکت او هغه چې دا اوس ناست دي او غذا یې کړې ده د هغوی په برکت دغه ورځې میسرې شوي دي او دا موږ ناست یو. زه دې ټولو ته تحسین د اخراج تحسین کوم. د دې وطن ته دا خبره هم تاسو ته کوم چې استقلال یو عزت دی. یو ملک چې استقلال نه لري هغه په حقیقت کې عزت نه لري، هغه روح نه لري. وطن کالبد دی او استقلال یې روح ده او کالبد بې روحه یو جیفه ده چې د چا پلار هم وي چې مړ شي ژر یې ښخوي، چې د چا خو مهربانه مور مړه شي او چې روح یې ولاړ شي هغه څوک ژر ښخوي. چې استقلال قوم نه لري هغه قوم یو تش کالبد دی او هغه مري، د هغه قوم حیثیت نشته، هغه په دنیا کې عزت نه لري، هغه احترام نه لري، هغه د هغه کې دین ته نشي برپایه کولی، په هغه کې ته خپل اولاد نشي څنګه وایي تربیه کولی. نو د دې استقلال چې دا اوس حاصل شوی دی او موږ اوس شاهدان یو د دې ساتل پکار دي او زما تجربه چې د جهاد مجاهد یم یو د جهاد تجربه ده. دا مرحله ډیره سخته مرحله ده چې موږ ګټلې وساتو. ګټلې به موږ په څو شیانو ساتو. اول به کوشش کوو چې خپل کور دننه جوړ کړو. که په یو کلی موږ د دنیا د کلي یوه برخه یو، خو په دې کلي کې چې یو کور په خپله جوړ نه وي چې دا ټول کلی سم وي هغه کور نه چلیږي. دا کور به په خپله جوړوو. په دې کور کې به زموږ حاکمان چې دي هغوی به کوشش کوي چې د فساد مخ ونیسي. فساد، اداري فساد، رشوت،
انواع د فساد دا نظام راغورځي دا نظام په ځان وینه دي دا د دې مخ باید ونیسو او کوشش وسو چې امارت د فساد په ادارو کې مخ ونیسي عدل قایم کړي دا ملک د مظلوم حیثیت وساتي د ظالم لاس ځینې خطې کړي دا د نظام یو بله خبره ده په دننه کې چې کوم خلک ناراض وي یا خوابدې وي هغه راټول کړي زور اخره خبره ده لکه یو کور چې دا قوم چې دی دا رعیت دی او حکومت پلار دی یو بچی چې ناراض سي نو اول یې پلار په غېږ کې نیسي هغه یې رااخلي بغل کې نیسي پر سر یې لاس ورتېروي هغه خوشحاله کوي پتاسه او پتاسه ورکوي مچوي او چې بیا تر دې تېره سوه بیا ورته تندی بیا څنګه بالاخره چې هېڅ نه کېده بیا نه چپلاخه ده زه وایم چې دننه موږ باید ځان مضبوط کړو د امارت مضبوط سي موږ په ټولو وسایلو باندې باید د امارت د مضبوطیت کار وکړو او بله دا چې دغه زه یو څه دا امارت وایم چې یو په دې وختو کې دا مېلمستیاوې ډېرې سوې دي هغه خلکو چې پخوانۍ روپۍ ګټلې دي او انجوګانې درلودې یا فرضاً که یو شرکتونه درلوده هغوی اوس مېلمستیاوې د امارت خلکو ته ورکوي او بیا نو سبا یوه عریضه وایي دغه نو کې په دغه معدن کې مې یو کار دی راتېری کړه زه وایم چې دا په کار ده چې دا مېلمستیاوې منیسي دا په کار ده چې په دفترو کې د فساد مخ ونیول سي دا اهم شی دی او عدالت تامین سي بل خبره دا ده چې د اقتصاد تاسو معلومه ده چې په یو وخت کې امن نه وي نو دا امن اول دی بیا اقتصاد ابراهیم علیه السلام داسې و خپل اولاد یې په دښت خدا کې پرېښووي هغه وخت امن نه و رب اجعل هذا بلدا امنا او بیا یې ورته وروسته تر امن درخواست ورته ویې ویل چې رزق ورکړه من الثمرات امن مهم خو چې کله امن قایم وي لکه دا اوس بیا اقتصاد مهم دی فليعبد رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف تا اقتصاد پکار دی د اقتصاد په باره کې ما مفصله طرحه وړاندې کړې ده او ما دا د شیخ امیر المؤمنین صاحب دفتر ته مرسولې ده او د رئیس الوزرا صاحب دفتر ته مې هم رسولې ده او زه اوس هغه په پیغامي صورت زه په کتبي مرسوم او خپل غاړې خلاصوم چې دا ملک په اقتصادي لحاظ څنګه پر پښو درېدای سي په قصیر الموده کې څنګه درېدای سي په متوسط الموده کې څنګه کېدای سي په طویل الموده کې څنګه کېدای سي زما خپل فرض تر یو حد ادا کړی دی او ان شاء الله نور هم دې خدمت ته تیار یم راغلو و دې ته چې دوهم خبره چې ډیره مهمه ده هغه د کلی مې درته وویل چې کلی کې به ته د کلی د کور یو کور یې په کلی کې به ته اول په خپل کور کې جوړ یې کور به دې منظم وي کور کې به متحد یې په کور کې به دې غالمغال نه یې دا درته عرض مې وکړي چې څنګه روش وسي کور څنګه متحد وساتل سي دوهم خبره بیا دا ده چې ته به د کلی سره به دې هم روابط سم وي که ستا د کلي سره روابط سم نه وه هم ته نه چلیږې دا ځکه چې تل په کور کې هر څو نه سم یې چې د کلي خلک په ستا پر ضد وي ستا نه ماشوم پرېږدي چې راووځي نه دې ایوان پرېږدي چې راووځي نه بندیز در باندې لګولی تا نه پرېږدي ستا ژوند بیا ارام نه دی نو دا هم مهمه ده چې موږ د خپلو همسایهګانو دنیا سره پر روابطو باندې جدي فکر وکړو که دا جدي فکر ونه کړو دا هم زموږ ده خرابې سبب کیږي دا هم لازم ملزم شان دي او په هغه اړیکو کې یو غټه خبره ده چې دنیا سراسیمه ده هغه داسې ماته سوه په دې افغانستان کې چې خپل اوس اعصاب یې ناارام دي ته به دا منې چې شل کاله د دنیا غټو طاقتو دلته طاقتونه راغله پیسه وسړي یې ګرده ولاړه او د دغسې یو بیچاره مظلوم قوم څخه مات شوه دوی اوس اعصاب نه ارامه دي زه وایم چې که موږ هوښیار یو همدا کار په کار دی چې موږ د دوی دغه مرض تشخیص کړو او ځان یې د شره وساتو دا ځکه چې د شر دغه هم شرعاً یو ضروري کار دی که دښمن دې قوي و او تا لار مشکلات یې درلوده نو بیا دا خو یې مهمه ده
هغه یوه خبره چې هغو ټینګه کړې ده او ملت هم همدا ده، هغه د نجونو د تعلیم ده. زموږ په حیث د سپین ږیري تیز ته وایم چې دا مسئله په مصلحت د دې امارت حل کړي. که دا مسئله حل نه سي، شل کاله هم دغه امارت غربي دنیا په رسمیت نه پېژني. دا مشکل د امارت دا د نجونو تعلیم حق دی، په هر لباس، په هر شرایطو، په هر شرعي حساب چې وي هغه یې تاسې ور جوړ کړئ، خو هغوی ته د تعلیم موقع ورکړئ چې د دنیا خوله هم پټه سي او قوم هم خوشحاله سي. دوهمه خبره چې غرب نیولې ده، سامسایګان هم نیولې ده، هغه د همه شمول حکومت خبره ده. هغه دلته شل کاله نه چې دېرش پنځوس کاله یې خپل خلک روزلي دي، دلته یې خلک درلوده. هغه اوس تاسه غواړي چې همه شمول هغه چې ته زما سړي راولې په دې حکومت کې، ته یې تر هغو نه خوشحاله کېږي چې د ده هغه غله داړه ماران هغه چې د ده ګوډاګیان و هغه په دې حکومت کې شامل نه کړي. مګر ما و تا ته هم یو سیاسي شی خو پکار دی، هغه دا دی چې زه وایم چې په هېڅ صورت په پخواني غله نه راولي، په هېڅ صورت به هغه کسان د احمد شمول په نوم نه راولي چې دا ملک تباه کړی دي، برباد کړی دي، یا د اسلام قلباً عقیده نه وتلی دي. خو په دې ښایسته په هر قومو په هر خلکو کې دا زموږ وطن دی، دا یو قالینه ده. په دې قالینه کې ګلان دي، لوی او کوچني ګلان دي، هر یو یې محترم دي. په هغو کې د کار خلک پیدا کوي، نوي خلک پیدا کوي، عالم خلک پیدا کوي، پوه خلک پیدا کوي، رایه ولي. زه وایم چې دا یو سیاست اسلامي خو پکار دی، دا ملک خو موږ باید داسې وچلو چې دا خلک ووایي چې یاره دا علما وه چې پرون چا موقع نه وه ورکړی، خو دوی ګناه کول، دوی یې تشدد کړې وه، دوی یې د صحنې ایستلې وه. دا سل کاله یو نیم سل کاله غلط کار یې کړی و، لکه زه چې همیش تعلیم یافته وم ته تبلیغ کوم چې تېرو حکومتو د ملا په حق کې ظلم کړی و. خو اوس چې زموږ ملایانو باندې د فرصت دی، دا په کار ده چې موږ عملا ودې افغانستان خلکو او دنیا ته وښیو چې موږ د دې ملک بقا، دوام، د دې ملک استقلال، د دې ملک بنیادونه دا موږ جوړولی سو. په روح حماو بینکم و اشداو علی الکفار، موږ ته پکار دی چې د خپلو خلکو سره کار وکړو، خپل کورونه جوړ کړو، د کلي د نږدې ولویو او څاګانو سره مناسبات سم کړو او په خپلو منځو کې موادات وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.